ارسه د وی خوانا د امریکا لا پیشاپه د پاکستان په وړاندې ساده صاحب خبرته اشاره وکړه ټیلر سنچ ک پاکستان سم نشینو خپل جغرافیه بدله سوړ کی چې دا به کی هغه به کی تروریزم ملاتړ نه دلاس واخلی او مقانی سره ملاتړ کوي او د بل خوانا دغه کوم ابهام ته چې موږ د افغانستان او پاکستان اړیکو کې اشاره وکړه دغه ابهام مجموعاً خو نو بیا حاکم دی د وی خوانا خبر د بل خوانا د امریکا اوس دا کوشش دی بیرته افغانستان سره د اړیکې خیکی کدا یوازې د پاکستان کوشش وکړ به د افغانستان سره نه شامل کړه دا چې دواړه شامل دي خو ښکاری چې د امریکا اساسه ده نو امریکا څه غواړي هغه لا پی دروغ وي او څه امریکا څه غواړي دا ستراتیژي چې کله اعلان دله د اعلان وروسته د څه انګر کېدل چې پاکستان به فشار راځي او د موږ حکومت په تبلیغات هم وکړل چې پس له دې به پاکستان ځوي کیږي حتی ځینو خو چې په فیسبوک کې لیکنه کوي وایي چې ولسمشر د یو پاکستاني اقتصاد پوه نقل قول کوي چې ولسمشر افغان ولسمشر پاکستان په مختلف برخو کې منځوي کړی یوه برخه اقتصادي برخه ده زه وایم که دغه ستراتیژي چې کومه سه ټرمپ اعلان کړه رښتیا هم د پاکستان د انزوا خبره خو ډېره اسانه ده څو بیلګې مثلا پاکستان چې ده د ناټو د سازمان نه بهر د امریکانو متحد ستراتیژیک متحد ده امریکان به اعلان کړی چې ته نور د موږ ستراتیژیک متحد نه دی یو نړیوال بانک د امریکانو په اشاره دې ته قرضه ورکوي د پیسو نړیوال صندوق دې ته قرضونه ورکوي دا دواړه جوړښتونه خو د امریکانو لاس کې دي اقتصادي برخه به د پیسې به دې پرې قطع کړی وي هلته به د خپل متحد ستراتیژیک متحد په صفت بدې نه پېژند او امریکایان خو دا وړتیا لري چې په نړۍ کې داسې هیوادونه معرفي کړي چې دا یا د تروریستي هیواد ده یا تروریست پلاوه هیواد ده خو پاکستان به اعلان کړی چې تروریست پلاوه هیواد ده ولس کاله کېږي چې په افغانستان کې جګړه کوي هم افغانان وژني هم زموږ عسکر وژني دغه درې کاره چې کړي ول په رسمي په عملي الله پېښه په بیاڅه د پاره دي زه همدا وایم چې کدا درې کار کړی نو موږ به ویلو چې رښتیا د امریکایانو په ستراتیژي کې د پاکستان په وړاندې تغیرات راغلي او هغه د موږ تغیرات ګورو اوس وګورئ چې کومه ورځ نه ستراتیژي اعلان شوې له ټرمپ نه نیولې ته وزیر دفاع وزیر د خارجي هر یو چې راځي هم په امریکا کې وختار ورکوي بیا چې پاکستان درې شي لهجه بدله شي هند ته چې لاړ شي بیا لهجه بدله شي یعنې د پاکستان په اړه په شعاري لحاظ هم تاسو یوه لهجه نه وینئ کله چې په سپینه ماڼۍ کې ناستی یا په پینټاګان کې ناستی یا په بهرنی چارو وزارت کې ناستی هلته یوه خبره کوي ژورنالیستان چې ته پوښتنه کوي هند ته چې لاړ شي هلته بیا بله خبره کوي افغانستان کې بله خبره کوي خپله چې بیا پاکستان ته لاړ شي چې د پاکستان د مرستې نه بغیر په سیمه کې سوله نشي راتللی یعنی په شوا خبره نو بیا کومه ده چې واشنگتن کې کیږي کابل کې کیږي که اسلام آباد کې کیږي زه وایم شفیق صاحب ډېر یو جالب خبرې ته اشاره وکړله چې هغه وې دا نیو ګریډ ګیم شروع کېدو ده نوې ستره لوبه او په تاسف سره مرکز متاسفانه بدوي چې دا سیمه انتخاب شوې ده د چین د چټک حرکت اقتصادي حرکت د ټکنې کول لپاره او د روسیې د چغواړي د زبرځواکۍ خوبونه بیا تازه کړي پخوانی شوروي اتحاد قدرت ته ورسیږي اده د مخنیوي لپاره امریکایان په دې سیمه کې د سیمې ته اړتیا لري او اوسنۍ هغه تر ټولو ښه وسیله چې د اسلامي بنسټپالی ده ولس کاله مبارزه وشوه له یوې ډلې نه شل ډلې رامنځته شوې چې اتلس خیالي دي نړیواله ترهګریزه ډله رامنځته شوه چې په سپینه ماڼۍ او په کرملن هم تور بیرغ زړی خو په جلال آباد کې په د امریکایانو په اړه باندې برید نه کوي عام افغانان په بمونو الوزي مسجدونه الوزي او بیا نړیوال خلافت هم رامنځته کوي زه دا وایم د ما شخصي خدا ده چې لکه څنګه چې استاد وویل چې په دغه لوبه کې پاکستانیان په امریکایانو سره شریک دي یا که په بل عبارت ووایو هغه ژاندارم چې په سیمه کې امریکایانو انتخاب کړی و پاکستان تر څو هم پاکستان ژاندارم ده په سیمه کې داسې بل هیواد نه ده رامنځته شوی یا دغه وړتیا پکې نشته چې د امریکایانو ژاندارم شي په سیمه کې ترڅو پاکستان نه دا لوبه واخیستل شي آیا افغانستان به دا وړتیا پیدا کړي کنه د سوال زیاده ځینې وایي چې
افغانستان هم غلور خواته روان ده. نو زه وایم چې دا کومه لوبه چې اوس شروع شوې ده خصوصا د چین او د روسیې په اړه، دلته پاکستانیان له امریکایانو سره شریک دي او په دغه شراکت روان دي. که دا خبره نه وه، لکه څنګه چې په 2001 کال کې په امریکا کې بریدونه وشول، نو بوش یو ډیره جالبه خبره وکړه، یا موږ سره د نړیوالې ترهګرۍ په مقابل کې ودرېږه یا د هیواد دومره بمباردو چې د تیږې دوران ته راشي. نو ټرمپ خو له بوش نه ډېر لیونی ده که نه؟ که چېرته رښتیا هم ستراتیژي همغه ده، خو دا به ورته وایي چې بیخي د اډوکي دوران ته لیږمه. خو څه وشول د ستراتیژي د اعلان نه وروسته چې هلته په دومره اول د ستراتیژي په څومره سختي اعلان شوه؟ یعنی یو عجیب کار و تاسو کوئ چې نه اعلانېدل اعلان نه وروسته ویل چې په پاکستان به داسې فشار راځي. دغه نن پورې چې موږ تاسې نه هېڅ فشار نشته، صرف رسنیز فشار ده، او رسنیز فشار هم د هېواد په هغه په مقابل کې هغه کېږي. تغیرېږي، امریکا کې یو شعار ده، افغانستان کې بل شعار ده. یعنی دا فقط ذهنیتونو سره لوبه ده، حقیقي لوبه خو هماغه استخباراتي لوبه ده چې روان ده. دلته د داعش د تقویو د جګړې د ادامې خبره ده، لیکن د امریکا د خلکو ذهنیتونو او افغانستان کې دلته د خلکو ذهنیتونو سره لوبه ده چې موږ یو څه کوو د پاکستان په وړاندې. کدا نه وه پاکستانی رسنۍ راپور خپرې چې له افغانستان نه داعش راغلی پاکستان کې عملیات کړي، حال دا چې مرکزي قمانداني اورکزوی کده، او داسې راپورونه شته چې پنجاب کې مرکز جوړ کړی. هغه کوم هیئت چې موږ ته رالیږ د ژورنالستانو په صفت، یو دانه راځي د موږ په تاریخي هغه باندې امان الله خان په یادګار باندې ریشخند وهي چې دا افغانستان کې څنګه ریل نشته، بل راځي افغانستان راپور جوړوي او په جیو نیوز کې خپري افغانستان د سرتخي چې رقین حالت بدتر ده، چې د افغانستان حالت خراب ده او د خرابېدو حالت ته روان ده. کوم برید چې یو نیم په پا پاکستان کې وشي، له رسنیو نه نیولې تر پوځي چارواکي وایي چې ترهګر له افغانستان نه راغلي وو، حال دا چې په 12 کلونو کې ټولو ته معلومه ده چې مسله چی ده. یعنی په رسنیز لحاظ باندې پاکستان کې که تاسې د پاکستان رسنۍ تعقیب کوي، یا او سړی چې د افغانستان حالاتو نه آشنا نه یي د افغانستان حالات سره، داسې ښکاري چې متجاوز افغانستان او پاکستان قمبه خو قرباني ده. صدا صاحب، دا خو ډېره مهمه خبره ده. په دغه 12 کالو کې، دغه 3 کاله مخکې پورې همیشه خبره دا وه چې د افغانستان دلیز دا و او ټول دنیا هم دا ویله، اوس چې ترهګر مراکز هلته دي او حمله کوي په افغانستان باندې. اوس دغه وضعیت پاکستان کې حداقل تغییر خوړلی دی، او موږ د هغې په مقابل کې هېڅ کوم جوابي دغه نه لرو. ترهګر مراکز په افغانستان کې دي، اوس د پاکستان لوی دریستیز هم وایي، د پاکستان ملکي حکومت هم وایي، او زموږ رئیس جمهور هم وایي. زموږ رئیس جمهور هم دا خبره کوي چې دوش ډلې ترهګر دلته په افغانستان کې دي. نو کله چې رئیس جمهور وایي چې دوش ډلې ترهګر افغانستان کې دي، کله چې د امریکایي ځواکونو قومندان وایي چې دوش ډلې ترهګر افغانستان کې دي، بیا خو د پاکستان خبره خلکو ته رښتیا ښکاري چې مراکز هلته دي، دغه دی په موږ حمله کېږي. دا زموږ پالیسي او دا زموږ د رئیس جمهور نه نیولې تر نور پورې دغه موقف دریز دا څنګه دی؟ دا د افغانستان په ضرر جوړ شوی دی، ولې او بیا موږ یې ولې پر مخ وړو؟ ګوري، د اوسنۍ جګړې په درشر کې د افغانستان د حکومت دریځ په دې مفهوم باید تعبیر نه شي چې هر څه موږ د افغان حکومت له ادرس نه د افغانستان په داخل کې ومنو. تاسو د ولسمشر خبرې د هیروټ آف ایشیا کانفرنس کې وګورئ، د ډاکټر عبدالله خبرې په اذربایجان کې او په شانګهای په کانفرنس کې، هغه نه مخکې د ملګرو ملتونو په حاشیه کې دوی وایي چې دغه ترهګري ډلې جنګېږي، د دې ریښې بل ځای کې دي، جګړه په افغانستان کې کوي. اما دریځ هماغه پخوانی دریځ دی. زه په دې باور نه یم چې افغان حکومت د هر څه په ځان منلی اوسي او بالاخره د پاکستان ته برات ورکړي. د پاکستان د برات بحث لپاره زه په دې باور لرم چې د افغان حکومت یعنی که هر څومره ضعیف اوسي، هر څومره دی په دې ځای کې په ډېر کمزور سټینس کې اوسي، دا جرات به ونه کړي چې پاکستان ته برات ورکړي. نه یې ولسمشر اشرف غني د دې دغه لري فکر لري، نه د ملي امنیت شورا، نه د دفاع وزارت، نه د داخله وزارت، نه امنیتي چارواکي، نه سیاسي، په هیڅ صورت دا خبرې په دې معنی تعبیر نه شي. زه وایم چې دا تاسو سره کوم تعبیر وایي چې منګ ویو دویش ترهګر ډلې په افغانستان کې دي، د دې خبرې تعبیر څه رقم کېدی شي؟ ښه، که د جګړې د او په څه رقم ویل کېږي؟ خپل رئیس جمهور په دغه الفاظ ویلي چې پاکستان هلته عملیات شروع کړل، ترهګر دلته راغلي دي او دویش ترهګر ډلې فعالیت لري. همدا خبره دي د امریکا پوځونو قومندان هم کوي.
دغه نو څنګه تعبیر دی؟ ها کومنګ د پاکستان سره د سیاست په موازنه کې دا خبره واچو د بده مفهم چې جګړه خو موږ له 2003 کال وروسته چې بیا شروع شوې ده بده مرغ افغانستان کې فقط هغه یو نیم کال دوه کال پورې د افغانستان په خاورې کې امنیت و. اوس که چیرته جګړې دغه شدت کې واخلو دغه دوه ویشتلې یو ویشتلې کې تعریفي کې دا په دې مفهوم نه چې پاکستان ته برات ورکړي، پاکستان په دې ځای کې برات واخلي، بل اخر هغه دوی نړیوال ته وښيي که چیرته هغه نړیوال ته دا ښودلی او نړۍ ورسره قناعت کوو، نن دغه د نړۍ ټولې میډیا تاسو راواخلي او خصوصا دغه معتبر رسنۍ تاسو راواخلي، هغه تر اوسه پر پدې عقیده دي چې هو د طالبانو مراکز په کوټه کې دي، دوی اوس هم هلته شورا چې نیسي، کله چې دوی د ناستې شورا نیسي د هغوی د امنیت لپاره د پاکستان استخبارات ګمارل کېږي، د داعش مراکز په کراچۍ کې همدارنګه په اورګزیو کې دي، اسامه چېرته پیدا شو، شیخ خالد چېرته پیدا شو، چېرته پیدا شو، د هر د اورګزی نوم هیڅوک نه اخلي، نه د اشرف غنی اخلي، نه د پرویز مشرف دغه د پاکستان د استخباراتو رئیس دا اخلي، نه د پوز مشر اخلي او نه نواز شریف اخلي، د حتی نه د امریکایي مقامات اخلي. اورګزی جون سیم ټولو ته معلومه ده چې د داعش د رهبرۍ مرکز هغه ځای دی، نه د ضرب اعظم عملیات د هغې په ضد باندې څه کار کوي، نه د امریکا ډرون تیاری د هغې په ضد باندې کومه بمباري کوي او نه هیڅوک یادوي. دغه د تاسو ته د یو عام افغان په توګه معلومه ده، د یو عام ژورنالیست په توګه موږ ته چې اورګزی کې دغه مرکز دی، لیکن هیڅوک یې نه یادوي. خو زموږ د دغه دریځ نه چې دلته دوه ترهګریزه ډلې دي، پاکستان تهاجمي تبلیغات شروع کړي زموږ په وړاندې، دفاعي حالت نه وته دی، دا نه وایي چې موږ کې نشته دی، دا وایي چې د افغانستان نه راځي او په همدې بنا باندې لګیا دی اغزن ترونه تیره یو بل څه کوي. زمونږ پالیسی باید په دې باره کې څه وي؟ ګوري یعنی څه باید وکړو؟ دغه د افغان حکومت پالیسی خو اول نه تر اخره پورې باید روښانه شي، په دې مفهوم نه چې اوس د نړیوالو سره چې کومې خبرې موږ کوو دا باید سپینې خبرې وسی. منګ په دې ځکه لبا د مرغ بیا هم سوز چلور یو زمنګ د داخلي حکومت ضعف د زمنګ د پالیسی میکرانو منګ تر اوسه پورې په خارجه وزارت په داخل کې د پاکستان ډیسک په نوم باندې یو ډیر کوچنی هسته لرو، ډیر کوچنی هسته لرو، ولې پاکستان چې کله تجربه شوی د 1901 کال نه دی خو ته غوي د افغانستان فورم یا د افغان سل په نوم باندې یو لوی اداره لري او د خارجه وزارت تر څنګ کار کوي، هغه د مستقله اداره ده، هغه کالته ملټری نظام راځي، ملکی راځي، په هغه کې تغیر نه راځي. دا زموږ هغه ستونزه چې لبه د مرغه او دې ته باید افغان حکومت متوجه شي. ولسمشر کرزي په اخرو کې هم دا خبره کوي چې زما یو لوی نقص دا و چې ما ونه شو کولای چې یو ډېر یو جوړښت رامنځته کړم چې هغه جوړښت په پروفیشنل په مسله کولاړې برخه هم پاکستان سره خپل سری کړې تعریف کوم. دویمه او دغه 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 ضعیفه نقطه چې موږ روانه کړې ده، دویمه خبر په دې ځکه چې لبد مرغه بیا هم لبد مرغه چې پاکستان دی یو کرایي قاتل په توګه د امریکایانو سره لوبه کوي، کرایي قاتل په توګه. ضیاء الحق په جنوبي افریقا کې د انګلستان لپاره جګړه کړې ده، ایوب خان هم په افریقایي هوادونو کې لوبېدل، دا اوس هم د یمن په جګړه کې فلسطینیان مړ کړل، حتی د اسرائیلو په بطن کې دوی جنګېدلې دي، دا اوس د سعودي عرب په چتر لاندې د یمن جګړه هم دوی کې پیلوټان هم دوی دي، همدا اوس د سریلانکا په تامل جګړه کې هم دوی ښکېل دي. سریلانکا کې کله چې په 1903 کال کې د برتانی دغه د لوی برتانی د ختیځ کمپنۍ دغه ټغر ټولېږي، نو په انګلستان کې مفکوره رامنځته کېږي، برتانیا کې هغه وخت انګلستان نه و چې موږ څنګه کولای شو خپل سیاست په ختیځه کمپنۍ کې وساتو. د کمبریج یو شاګرد راځي، د کمبریج شاګرد دغه مفکوره ورکوي چې موږ باید دلته هیواد ولرو تر څو زموږ د ګټو منافع لپاره وسی. بل اخر نوم په 1940 کال کې جنا سره دوی معامله کوي، په 1940 د 3 مارچ هغه د پاکستان نوم رامنځته کوي. پاکستان خپل د یو سټیټ هیواد نوم نه دی، او به دغه سټرکچر دغه جوړښت دی یو مستقل دولت یا د یو دولت د پر نه پاتې کیږي. زموږ په ستونزه په دې کې دا چې له بده مرغه ډېر یو منحوس، ډېر یو مضر او ډېر یو بدنامه، یو بد سیری سره مخامخ کوي چې هغه پاکستان دی. که چېرته پاکستان په ځای باندې بل هیواد وي، هغه سره موږ په ډېر اسان سره تعامل کولای شو. یو هیواد سره نه مخ د استعمار د یو پروژې سره، د یو پروژې پایګا د یو اډې سره، د یو پروژې سره استعمار د یو اډې سره مخ دی، یو پروژې سره موږ خکېل یو، د یو داسې برنامه سره خکېل چې هغه په تمام معنی باندې د نړیوالو حقوقو او د نړیوال سیستم یو خلاف موازنه ده. عین موازنه ګوري په فلسطین کې هم لکه اسرائیل، یعنی پاکستان دوی اسرائیل دی، درې هیوادونه چې دی هغه د مفکوري پر اساس رامنځته شوی دی، او د هغه څخه تقریبا د غټور نړی نه آرامه ده چې اسرائیل دی او همدارنګ پاکستان دی او واټیکان دی. دغه درې هیوادونه په نړۍ کې تاسو ګورئ ټولې فتنې په همدې ځای کې دي. اوس پاکستان موږ بیا هم
تاسو خبرې په پتاید چې موږ د یو سټیټ سره خبرې نه کوو، موږ د یوې افراطي یا مثلا د یوې جګړې کتلې پر برنامه سره بحث کوو چې هغه د بل چا لپاره جګړې، هغه د نیابتي جګړې ماشین دی، هغه د یوې کرایي قاتل سره خبرې کوو، امریکا سره خبرې کوو، استعمار سره خبرې کوو، امریکا سره، پاکستان یعنی امریکا یعنی استعمار. ګوري د هغه د پروژو د تطبیق بالکل پاکستان له داسې هغه وخت د برتانیې لپاره په دوی په منځني ختیځ کې همدارنګه د عربي هیوادونو کې او جنوبي افریقا کې کله چې بیا دوی ماتې خوړل، برتانوي دوی استعمار دوی سره جنګېدل، اوس هماغه مفکوره باندې بل چا لپاره جګړه کوي او دغه جګړه د امریکا لپاره کوي. تاسو ګوري په عین زمان کې همدغه کرایي قاتل امریکایانو سره یو موازنه کوي، د هغې ډېر سل په سلو کې مخالف روسانو سره بل معامله کوي. روسانو وزیرستان ته چا بوتل؟ د روسانو سره ګډې منورې چا شروع کړې؟ روسانو د طالبانو د بخش چا نږدې کړ؟ بنان له بده مرغه چې زمونږ په نیچرل کې زمونږ په طبیعت کې داسې یو ګاونډي سره مخامخ یو، له داسې یو ګاونډي سره ډېر سترې معاملې دي چې هغه سره خبرې کول ډېر سخت دي. نو قناعت ورکول هغې سره په سیاست کې هغه باندې برلاسه کېدل ستونزمن ځکه دی چې پاکستان نه دی، پاکستان یعنی امریکا. پاکستان چې دلته څه کوي، دا کومه لوبه چې روانه ده، بیا نو پاکستان سره دا دوه اړخیزي و درې اړخیزي و، د ژورنالستانو تګ راتګ او د پارلمان د غړو تګ راتګ، دا خو نو ټول بې معنا کېږي. نو په کار نه ده چې افغانستان د امریکا سره خبره که خبره کوي او که نه کوي، که دوستي کوي که دښمني کوي، نو خو امریکا سره باید وشي. زه ځواک صاحب د تاسو دې خبرو سره موافق یم. زه د ډېر پخوانه په همدې نظر یم. موږ اصلي ستونزه څه شی ده؟ نړیوال قوتونه چې موږ ډېره پرې تکیه لرو، هغه ته موږ نه، پاکستان ته، نورو ګاونډیو ته ډېر مخلص دي. هغه اصلا خپلو ګټو ته مخلص دي، خپلې ګټو د نورو خلقو د نورو هیوادونو په چوکاټ کې، د هغو سره په دوستۍ کې. د جو بایډن خبره ډېر ښه مثال یې همداری. موږ په دې غلط فهمۍ کې یو چې موږ نړیوال قوت هم په تشا ولاړ دی او موږ ته څنګ ولاړ دی، او موږ په دې کې هر ورځ وژل کیږو، په ځان یې نه راوړو، دا هم رحمت بولو. وحشتونه ګورو د دې ملت په سر تېري، دا په ځان نه راوړو. اصلا په موږ کې خرابي ډېره همدغه ده. اوس موږ تر څو د افغانستان، تر څو د نړیوالې ټولنې سره، خصوصا د امریکا سره، د دوستۍ تعریف روښانه نه کړي. موږ څه غواړو د دوی نه او څه راکوي موږ ته؟ یو د موږ ځینې دوستان دلته یو ښه خبره په یاد شوه، په پرون مې په سرلیکنه مې په وصال کې په همدې وه، په یوه بحث کې مې واورېده په یوه تلویزیون کې، یو چا وایي چې امریکا موږ ته د شپږ نوي سلنه د موږ اول د سوداګرۍ شپږ نوي سلنه یې موږ واردات دي، او څلور سلنه صادرات هم دي، او د اویا سلنه نه زیات موږ د پوځ او د حکومت او د اکمالات امریکا کوي. نو دا د موږ اخلاقي مجبوریت دی چې د امریکا څه راته وایي هغه ته هم سرونه ټیټ وي. موږ یو غلط تعبیر دلته، موږ همدا وایو چې مثلا د موږ پوځ ته تیل راکوي، رینجر راکوي، نو موږ باید امریکا دلته نو د امریکا جنګ وکړو، د امریکا د ګټو جنګ. دې ته فکر نه کوو چې د موږ د هره ورځ په لسګونو تنه امنیتي ځواکونو ځوانان، په لسګونو تنه وطنوال هم نور، په لسګونو تنه هغه د وسلوال مخالفین چې دا ټول افغانان دي، ماتم یوه کور ته راځي، د افغان کور ته راځي، دا هره ورځ روزانه اوس د موږ په وینو کې لامبي. دغه محاسبه یې موږ سره نشته. دغه د امریکا دغه دوستي چې فقط دا جنگ هم دومره ژوندی ساتلی چې هره ورځ موږ په کې مړه شو، د دوی دپاره چې اصلي هغه بلا چې دوی غواړي نور د افغانستان د سرحدونو نه بیرون کې او نورو خواو ته سرایت وکړي، هغه دلته ژوندی او تقویه وساتي او بالاخره یې خواته مارش کړي. هره ورځ افغانان باید ووژل شي. ولې موږ تعریف د دوستۍ دا ډېر غلط دی؟ یعنی موږ څه کول پکار دي؟ اوله خبره ده موږ د حکومت په نامه مخکې څه شوي په هغو کې خو څه شتم نه، او متاسفانه په حکومت چې فشار رانشي، هغه د فشار هغه وسایل چې موږ باید درلودی هم نه لرو. یو مشروع داسې اپوزیسیون چې په هغه ملت اعتبار وکړی شي، دا موږ او تاسو یې پرې وکړی شو، هم نشته. ولسي جرګه نسبي افغانان باید اول یو داسې سټیج را پیدا کړي
چې په حکومت فشار راوړي چې خپل قبله سمه کړي، خارجانو سره خپل روابط تعریف کړي سم روښانه. دغه لعنتي امنیتي تړون چې موږ ته جنګونه او مرګونه او ماتمونه راوړي د دې سرنوشت، دا دی چې پوره دا دی چې واخیست، یا دا شرط لکه پخوانی ولسمشر چې دلته به امن راولی او ډز به م نه کوې، اما په کور او کلي به ته چاپې نه اچوې، دا امنیت به راولې تا ته پوځي اډې در کام دي، دی نه یعنی دې نه بیرون د افغانستان جغرافیه نه بیرون چې تاسو کار دی دغه اډو نه بیا ته پوه شه او کار دی، خو اما امنیت به تضمین وي. دوام د دې اصلا افغانان د یوه زعامت ته ضرورت لري، یوه محور ته په یوه ټغر باید راټول شي. حکومت دا کار نشي کولی، دغه ته ضرورت دی چې افغانان یو محور پیدا کړي، په هغه راټول شي، د دې حکومت قبله هم سمه کړي، که نه سمېدو لرې کړي بل حکومت راوړي، او موږ د نړیوالو سره خپل روابط یوارې جوړ کړو، سم یې کړو، یا د دې ځای نه پښې سپکې شي چې د جنګ یوه لعنتي پلمه هم دغه در ګاونډیو ته یې مداخلې. دا چې لرې شول افغانان پوهېږي، موږ په دې کې ځینې واقع بینانه افغانان په تیرو 40 کالو کې د ژوند د کاروان نه، د همسایګان نه، ډېر د ګاونډیو نه ډېر وروسته پاتې یو، موږ په دې کې شک نشته. خو اول شرط هغه د چینایي فیلسوف خبره ده، ملي اعتماد په ملت کې که د وحدت ته او د یووالي شیما وه او ملي اعتماد هم تمنځ وو په دغه جغرافیه کې د ګډ اوسېدو لپاره، موږ یو په یو تعهد راټول شو، هغه نورې ټولې کمزورۍ دي موږ په همغه ورځ ختمې دي. درست، یو ملي محور باید رامنځته شي او امریکا سره باید خبره اول خبره ختمه شوه په مغه ورځ د پاکستان خبره سمې. ډېره ډېره زیاته مننه، کور مدان سلامت اوسئ ګران لیدونکو، تاسو نه هم مننه، تر اوسه پورې موږ سره وئ، راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو، الله مو ملشي.